منم خدا و با عرض سلام به برنامه نن با من رو مدل خوش آمدید. امید است تا پایان برنامه با ما باشین. امروز نشست صنعتکاران و تجاران افغانستان در کابل برگزار شده و صنعتکاران از طالبان خواستند که مشکلات آنان را حل کند، بانک ها را باز نمایند تا داد و ستد تجارتی داشته باشند و مواد خام به کشور صادر کنند و همچنان در رابطه با نبود برق هم نگرانی های داشتند. و در رابطه با این بحث با آقای عبدالجبار ساپی رئیس اتحادیه صنعتکاران که در استودیو با ما هستند بیشتر صحبت میکنیم و با آقای بصیر رنجبر آگاه مسائل اقتصادی که از طریق اسکایپ در برنامه با ما هستند صحبت میکنیم. سلام بر شما آقای ساپی، خیلی خوش آمدین به برنامه. سلامت و خورجان تاست و محترم رجمن سب با طول ولیدون که تسلامون احترامات مرانی کما الله دیو که چی خپل آباد افغانستان او خود خپل ځوانان د لپاره خپل وطن کې د کار زمينه برابر شي ای او مترخی افغانستان ولر. سپاسګزار آقای ساپی، نشست امروز شما در رابطه به چی بود؟ نن لکه څنګه چې درې برخې وي چې او هغه برخه و چې بعضی لاستراولونه چې په افغانستان کې څومره صنعت کار شوی دی، څومره فابریکې فعال دي او په کومو برخو کې تولید دی، چې په دې برخه کې معلومات مو ورکړه. په دویمه برخه کې دا و چې فرصتونه څومره دي په افغانستان کې، هغه چې د ټولو صنعتکارانو تجارانو او سرمایه گذارانو غوښتنه وه چې په افغانستان کې امن راشي، د فساد مخه ونیول شي، او اوس یو امن او د فساد مخه نیول شوې ده چې خپله داخلي افغانان او خارجیان راشي په افغانستان کې سرمایه گذاري وکړي. درېیمه برخه به د مشکلاتو برخه کې وه چې څنګه کولای شو چې مونږ په مثال د بانکي سیستم کې صنعتکاران نشي کولای چې مواد خام واخلي، په دې کې دوی ته سهولتونه ورکړ شي او هغه نړیوالو باندې غږ وکړه چې باید زموږ هغه کنګل پیسې باید خوشې شي، خصوصا د ځمکې چې په سلهاوو کسان په کرایه ځایونو کې د ښار په مختلف فارسو کار کوي، هغوی ته د کار زمینه برابر شي. تعرفې او محصولو چې په دې برخه کې پیشنهادونه وشول چې به دغه کوم شیان چې په افغانستان کې تولیدیږي د دې بالمثل تعرفې باید پورته شي. یعنی دغه درې برخو کې وي او هغه تجار چې هغه شهاب صاحب هغه راغلی او ملي تجار او ترکیې نه راغلی او د هغې د ستایل دپاره او د هغې په نوښت باندې دا غونډه جوړه شوې وه، دغه مسایل هم پکې درست. آقای ساپی، خب حالا در حکومت جدید آیا سرمایه گذاران میتونن که در این حکومت سرمایه گذاری کنن و یا اینو علاقمندی دارن یا علاقمندی نسبت به حکومت قبلی در این وضعیت کاهش یافته؟ یو علاقمندی د امارت اسلامي د ټولو مشرانو سره چې هغه کوم چې د سکتوري یا خصوصا د اقتصادي کمیسیون مشران دي یا موینان دي یا وزیران دي، د ټولو سره چې څومره موږ بحث کړی دوی د ټولو دانان په کنفرانس کې هم معلومه شوه چې په هغې کې موین صاحب د وزارت تجارت قاري صاحب هغه خبرې وکړې، مولوی صاحب د موین د وزارت مالیه هغه خبرې وکړلې، خصوصا د امارات اسلامي ویان زبیولا مجاهد خبرې وکړې، او ټول سکتور خصوصي ته دوی ته ډاډ ورکړه چې ستاسو په امن برخه کې، ستاسو د سرمایه ګذارۍ دپاره، ستاسو د قانون او په ټولو برخو کې به تاسو سرمایه ګذاري کوي. که چیرته عمومي راشو چې د سرمایه ګذارۍ دپاره یا خصوصا د په دې وخت کې به راشي کرانه شي، تر څو په افغانستان کې سهولتونه او هغه بستر شته دی، ضرورت شته دی چې سرمایه ګذاري وکړي. خو امارات اسلامي هم په دې لګیا ده چې منظمه پالیسي لکه مخکې چې په کومو برخو کې مشکلات وه هغه ختم کړي او نوې د هغې دپاره کړنلارې جوړې کړي چې په دې باندې دوی لګیا دي تر څو پورې وکولای شي په دې اساسي وخت کې، ځکه چې نړیوال هم تر اوسه په رسمیت نه دي پېژندلي. یو څه مشکلات سره زموږ سیاسي وضعه روانه ده او هغه پیسې چې کنګل شوي دي په امریکا کنګل کړي یا نړیوالو کنګل کړي چې هغه هم بېرته خوشي، په دې کې دوی هلې ځلې کوي تر څو پورې یو ښه بستر جوړ شي. سرمایه ګذارۍ دپاره بستر جوړ دی، هر افغان چې هغه د خپل فزیکي امنیت په خاطر باندې خپل سرمایه وړوي، خپل اولاد وړو، نو هغوی ته اعلان وکړه چې راشي خپل وطن ته بېرته راشي او تر څو پورې وکولی شي په هره برخه کې د خپل وطنوالو دپاره هم په خپله توانمندۍ دا وطن جوړ کړو، په خپلو سرمایو باندې جوړ کړو او په خپلو مټو باندې جوړ کړو. درست، تشکر. آقای رنجبر سلام بر شما، شما هم خیلی خوش آمدین به برنامه. شما چی فکر میکنین وضعیت صنعتکاران افغانستان در شرایط فعلی چگونه است؟ به نام خداوند مهربان، لطفا شما و صافی صاحب و همکارانتان و بینندگان محترمتان احترامات قلبی مرا بپذیرند.
یقینا شرایط فعلی افغانستان شرایط بسیار بحرانی و شرایط بسیار مغلق و در این حال بسیار پیچیده و مستلزم توجه بسیار عمیق است. ما مشکلات بسیار بزرگ در هر صفحه داریم و در این سفایی که پیشتر صافی صاحب توضیحات برند هم در جزی از امون مشکلات عمومی هست. ما مواجه یک حالت فوق‌العاده در این حال بسیار پر از پرابلم و چالش اقتصادی هست. در کنار صحبت های صافی صاحب وطن عرض بکنم که ما به یک پرابلم بسیار کلان چرخش پولی و اسعاری داخل کشور مواجه شدیم. ما همیشه میگیم که گردش پول، حرکت پول، پول مطلب هم پول محلی است و هم خارجی، اسعار داخلی و خارجی همه هست. اینا با یک حرکت خون در بدن شباهت دارن. اگر اینا درست حرکت نکنن، موانع ایجاد شود یا خدا را خواسته متوقف شده و خدا وقت مثل عزیز که انسان زندگی بدست می ده. اقتصاد و بحران کلان و حتی با سقوط مواجه می شه. حالی ما بین این چیز مواجه هستیم داخل کشور، گردش پولی و اسعاری ما با چالش های بزرگ مواجه شده، کند شده، در بعض اوقات به صورت مقطعی متوقف شده که بسیار خطرناک است. در او جمله برای سرمایه گذارای ما، برای تاجرای ما، برای کسایی که میخواهند این کشور فعالیت اقتصادی داشته باشد به درجه اول این ضرر میرسد. تمام توجه دولت فعلی باید سر از این باید که اینمی گردش تا اندازی که میتاره شده تأمین بکنم. با وجودی که مشکل هست و میبینم که اینا تماش رو میتونم استوپای میزنند در این مورد، ولی تمام راه ها باید بردی جستجو شد. ما یک اقتصاد ورشکسته را از رژیم قبلی به میراث بردیم. این به ایمانه نیست که تمام پرابلم ها امیال ایجاد شد. پرابلم های بزرگ وجود داشته. این حوادث آخر و یک شوکی که در داخل مملکت از نگاه اجتماعی و سیاسی بین آمد یک تکان بزرگ این پرابلم ها رو بسیار تشدید کرد. اینا رو بسیار تقویه کرد و گسترش داده. به اون نسبت جمع کردن ازی توجه بسیار زیاد میخواهد که هم از نگاه منابع داخلی و امکاناتی که ما در اختیار داریم باید بر ازی توجه صورت بگیره و هم کمک‌های خارجی باید جذب شده. درست. هر طریقی که میتونه. بله. آقای رنجبر امروز اعضای نشست گفتن که جامعه جهانی باید پول منجمد شده افغانستان را آزاد بکنه تا اینو بتونن که به درستی کار بکنن. فکر میکنین که جامعه جهانی بتونه چنین خواست را که همواره از طرف افغانستان، از طرف مقامات امارات اسلامی مطرح شده به این توجه بکنه و بالاخره پول منجمد شده افغانستان را آزاد بکنه؟ خب در اینجا جامعه جهانی مطلب امریکا است. پول ما را امریکا جامعه ساخته. تمام این ذخایر اقتصادی ما را که در امریکا هست او متوقف کرده و او فکر میکنه یا ظاهرا همونطور ابلاغ میکنه که از این وسیله میخواید بالای رژیم طالبا این فشار را وارد بکنه که او خواستهای جامعه جهانی را قبول بکنه. در مورد آزادی های بشری یا در مورد حکومت همشمول یا نقاط دیگه که اونا مطرح میکنن، ولی او باید بفهمه و ما متقنن سم که میفهمه این فشار سر این رژیم نیست، این فشار اصلی سر مردم افغانستان است. تمام عواقب وقتی میزیده، تمام همون سنگینی بار مردم ما متحمل میشه و آل ایشانه های ضعیفی کشور و این مردم توانی بار ندار. اگر اینا رو فقط به خاطر عزیز گویا که از حقوق بشر دفاع میکنن، گویا که از موضوع دموکراتیک دفاع میکنن، این فشار آورد میکنن، اینا باید بفهمن که اینا ضربه های بسیار شدید بر زندگی عادی مردم ما وارد میکنن. اینا فشارهای دیگه استفاده کنن اگر لازم باشه. نه اون فشارهایی که کمر مردم ما رو میشکنن. و در اون جمله میشه کارتا که قبلا دوست ما صافی سید. باز هم همه دنیا میده، کشورهای دیگه میده، تقریب میده که ما در نشسته سکاو بود، نشسته که در تهران بود به یک سادا گفتن که پلها باید آزاد شد. این خواهش تن نه تنها مردم ماست، نه تنها رژیمی که در افغانستان مسلط است، این خواهش منطقی ما هم است از چهار طرف. گفتیم این نشسته های آخر که صورت گرفت اینا بسیاری خواستای خود را بطرح کردن برای دیدم برای دی رژیم باید چی بکنه، ولی گفتن که این پول ها باید آزاد شد و کمک اقتصادی دیگه هم صورت بگیره که در این مملکت یک فاجعه بزرگ انسانی نبیاد.
بله آقای رنجبر، خب حالا چی فکر میکنن این بحران اقتصادی تا چه زمان دامنگیر افغانستان خواهد بود؟ خب در دیگه باید فکر دقیق صورت بگیره. اول خب گفتم که همین کاری که جامعه جهانی میتونه، از دو جمله می آزاد ساختن پولها که اون رو به گروگان گرفتن، دیگه کمک های که از هر طرف میتونم، نه تنها کمک های بشر دوستانی که وعده کردن ما امیدوار استیم که عملی شوه، کمک های اقتصاد مختلف مخصوصا کشورهای منطقه در این وقت علاقمند هستن. شما میبینین که وزیرای خارجیشان یک بار دیگه میاین بدون اینکه مملکت هنوز بخشین رژیم فعلی ما هنوز به رسمیت شناختن نشده، سر از او برخورد اینجا طوری است که میخواین بسیار دوستانه مناسبات بسیار ایجاد بکنن با این رژیم که فعلا موجود هست. اینا از نگاه منافع خود باید برجی توجه بکنند. این کشور نباید به بحران برد. اینجا باید نه تنها امنیت عمومی فیزیکی مردم وجود داشته باشه، باید اینجا امنیت اقتصادی وجود داشته باشه، امنیت روانی وجود داشته باشه که در اینجا یک ثبات به اون ثبات برای تمام از این کشورهایی که چهار طرف ما را احاطه کرده و در نزدیکای ما ولو 500 متری ما نیستند واقع شده، از اهمیت حیاتی برخوردار. تمام رشد آیندهشان، تمام ثبات اقتصادیشان، تمام امیدهای به پلانهای جدیدی که اینا طرح کردن و میخواهند تطبیق بکنن در این وقت بسته داره که در این کشوری که با همه از اینا ارتباط نزدیک همسایگی داره و مثل یک پل یک چهارراه در اینجا واقع شده، در اینجا با ثبات و امنیت باشه. بازم تکرار میکنم، این امنیت نه تنها امنیتی از نگاه مسئولیت فیزیکی و جنگی و جنایی و گفاست، ایج امنیت روانی بسیار، ایج امنیت اقتصادی بسیار مهم است و در اینجا اینا اندازی که میتونم باید کمک کنم. امیال کمک های اقتصادیشان برای اینکه اقتصاد زیبای همه چیز است بسیار مؤثر خواهد باشه در برآمدن ما از این حالت بحران. این مردم ما در آینده یقینا با دوستی و با کمک متقابل جبران خواهد. درست. خب آقای ساپی، گزارش نشر شده که بیشتر فابریکات مسدود شدن و کارمندا هم از کار بیکار شدن، کارمندایی که در شرکت های تولیدی کار میکردن. معلومات شما چی است؟ به چه تعداد فابریکا بسته شدن و چه تعداد کارمندا از کار خود برکنار شدن یا هم کارشون از دست دادن در حکومت؟ لکه څنګه مونږ او تاسو در افغانستان وضعیت ته ګورو چې دوه برخې وو چې ټول فابریکې اکثره په دې امید وې چې مونږ به خپلې پیسې ترانسفر کړو، مواد خام به واخلو، چې په دې کې تقریبا دوه میاشتې تېرې شولې ونه شو. نو دوه میاشتې وروسته کله چې د سیستم د ترانسفر د مواد خامو یا د طبي یا د مواد غذایي د دې دپاره هغه یو سیستم نړیوالو اجازه ورکړه چې دنه استفاده وکړي او دوی خپل مواد واخلي، نو اوس بیرته هغه فابریکې چې تقریبا خپل کار یې د لاسه ورکړی او کارګر یې د لاسه ورکړی او په دې هڅو کې دي چې بیرته مواد خام واخلي راوړي، ځکه یو څه تقریبا 100% دوی دپاره لاره جوړه شوله چې بیرته فابریکې فعالې کړي. هغه خو په ټوله کې په افغانستان کې به تقریبا چې 80% کار کم شوی دی، فابریکې ټولې نه دي بندې شوې، چې زیاتره بندې دي. ولې کار یې کم کړی؟ ځکه هلته کارګران دي کم مسلکي یا تخنیکي کارګران دي، هغه مطلق باید دوی وساتي، مارکیټ باید زر د لاسه ورنه کړي. آقای ساپی، اما هفته گذشته گزارش نشر شده که 500 فابریکه به گونه کامل مسدود شدند و تقریبا در حدود 500,000 نفر هم کارشان در این فابریکا از دست دادند. زه فکر نکوم، ځکه چې دانن مونږ څومره کسان د ننګرهار او د هرات او د مزار شریف او کابل د ناستو په دې باندې باسو شو سید، چې تقریبا فابریکې 1500 نه دي بندي شوي، ولی تقریبا 40% تر 45% کار د لاسه ورکړي، تولید د لاسه ورکړي. هغه مونږ دوه عواملو چې مواد خام نه شو اخیستل، ځکه زیاتره فابریکې په افغانستان کې د خارج نه مواد راوړي. او دویمه خبره مهمه دا وه چې په ټول افغانستان کې هغه زموږ مستهلک چې خپل و د ملک خلک هم دي، خپل هیوادوال هم دي، د هغوی دپاره منظم کار نشته. نو د هغوی اقتصادي وضع چې څومره ضعیفه کیږي، نو په ښار کې یا په د توکو خریداري کمیږي. نو دغه دواړو په دې تاثیر اچولو چې فابریکو کارونه کم کړي. بلې په دې امید یې چې بعضې وخت که مونږ لاړ شو، مثال تاسو ته ویمه چې
جاپان وګورو دا غو مطالعه کو د کم ځای نه د اقتصاد شروع شو که جرمنی وګورو د کم ځای نه د اقتصاد دا شروع شو که خپل امریکا وګورو چین وګورو ویتنام وګورو چې په کم حالات کې د امریکا نه پات شول او هغه خلکو مټه راونه غختلې او صبر او تحمل نه کار واغ چې پاغه باندې ایم ایف او نړیوالو ټولو هغه باندې کومکونه مر سره نه کول او هغه باندې تاجرات وځ کړل پاغه باندې بندیزونه ولګول ولی خپل د ملک خلکو د خپل ملک د پاره مټ راونه غختي او وی ویل چې باید دغه بحران په خپل د ملک وباسو نو په دې حق لا اوس په دې خصوصا زمونږ غوښتنه هم ده چې امارات اسلامي به صرف امنیت او موږ د پاره غ سیستمونه جوړي ولی افغانان به د یو څه صبر کوي تحمل وکړي او هغه خصوصا هغه سرمایداران چې هغه د افغانستان نه پیسې وستري دي افغانستان نه نور ملکونو ته وړي دوی باید بیرته راشي په دغه ځای کې چې سرمایه گذاري کړي دوی باید رښتو کې نو دغه باندې کېدل شي چې موږ لکه څنګه چې ویتنام د دغه بحران نه وته او دغه تقریبا د 2002 کال کې چې کله مخکې سروي کړي واغې ته 80% نه خلک په فقر کې ول خو مټي راونه غختلې او کار وکړي د خپل ملک لپاره 2002 کال کې چې هغه سروي وکړه تقریبا 50% ته فقر راخته کړو دا غنه ورسته اوس لا تر اوسه تقریبا کو ګورو په نړۍ کې او صادراتي مملکت د چډیر په لوړه کې صادرات لري ان دغه بحران وتل د یوازې په دې پوري نه اړه نه لري چې موږ سره د امریکا کومکو کې موږ ټول عمر په سوال او په خیرات تیر کړی یو وشکاله د ټول نړۍ غریب خلکو ټیکسونه مالیه ورکول افغانستان ته راوړل خو منظم نتیجه ورنکړه اوس زمونږ هغه با سواده با استعداده هغه اقتصاددانان هغه پو خلک اپوهان هغه ته ضرورت ته چې د افغانستان لپاره هم د امارات اسلامي د مسولینو سره او هم د تجارانو صنعتکارانو سره او هم د ملت سره د خبرې شریک کو او د افغانستان د آینده لپاره یو منظم پلان جوړ کو چې د بحران نه وځو که واز ته کې په نړیوالو کو زه فکر نکوم چې وځو ځکه موږ یو شکل د نتیجه ولیدله چې موږ د بحران نه ونو وته موږ ملکی بیکاری خاتمه نشو زموږ صنعتکارانو هغه چې باید موږ ټارګټ کړو چې په 2022 کال کې به زموږ تولیدات چې د 2002 کال نه موږ په ماغه بحثونه کې چې په 2 کال کې به موږ کم حد ته رسیدو ولی متاسفانه نه په صنعت کې کار وشو نه په زراعت کې کار وشو نه په ترانزیت کې کار وشو نه په ترانسپورت کې کار وشو په مادانو کې سرمایه گذاري ونه شوله صرف اوایي پیسې راغلي او اوایي لاړې خلک هم په دې تمه نو دا پرکې یو روپۍ لګي کې یو نفر فکر ورکړي د افغانستان د آبادولو لپاره به دا زموږ وطن دی آقای صاحبی امروز شما گفتیم قبلا که مقامات امارات اسلامی در نشست شما اشتراک کرده بودند بر شما چی تعهدات را سپردن و چی فکر میکنین امارات اسلامی چه کمک هایی کرده میتونن با این که شرایط صنعتکارا در افغانستان بهبود پیدا بکنن چو خبر ډیر مهمه دی البته د وزارت تجارت محترم قاری صاحب خبر وکړه او په کلک خپل دریز د وزارت تجارت او د خصوصا د امارات اسلامي ته اعلان ک چې هر هغه څوک زمکنه نه لري هغه ته زمکه ورکول کیږي د برق په سیستم خبرې وکړلې د نور مالیاتي سیستم باندې خبرې وکړي اکثر هغه ستونز چې موږ ورسره مخو هغه د پد باندې مطلق خلکو ته وعده ورکړي چې شپه ورځ موږ تاسو په خدمت کې استو وزیر د مالی زته استویم و بخي کله به چې موږ مخکې د وزارت مالی ته ورتللو یا موین سره ملاقات کو یا به د رئیس سره کو یا به د وزیر سره کو هغه به وخت نیو یو هفته دوه هفته مخکې به موږ خبر ورکو دوه هفته نه وروسته به موږ طرحه ورله د طرح به بیا هغې کمیسیون لر دغه نه به پاس کېدله بیا به شورا عالي اقتصادي ته تلله یعنې په درې میاشتو کې یو طرحه نه ده تثبیت شوي یو زموږ مشکل یعنې زر نه دي حل شوي مګر دې په دې ځای کې اعلان هم وکړ او موږ د ده تجربه په دې درې میاشتو کې ولیدله په دې دوه میاشتو کې تقریبا درې میاشتو کې موږ ولیدله چې دوی څه کارونه کوي په ډېرو برخو کې مثال زړه اوسپنه وه پاکستان تلله مطلقې بنده کړه پنبه دانه و دا د پنبه به تلله دا یې بنده کړله په هغه تولیداتو باندې چې په افغانستان کې تولیدیږي تعرفه یې پورته کړله کومه چې لکه 3 مواد چې هغه د عام ولس سره ضرورت و او مواد اولیه او تعرفه ورته صفر کړله ان دوی دا نه کوي چې مکتوب ولیږي او بیا هغه صادر شي او بیا هغه په ورځ ورځو باندې په لار کې لګیږي بیا ګمرک ته ورسیږي بیا ګمرک په کتابونو کې یخې بیا که څوک یې تعقیب نه کوي نه کېږي د دوی ټول د واټساپ خبره ده مکتوب دستي چې فیصله یې وکړه رهبري فیصله وکړه همدغلته امضا کیږي همدغه ځنه ټولو ته خبر ورکول کیږي چې دغه فرمان صادر شو دغه مکتوب درغی او دا تطبیق کوي چې په ټولو ولایتو ګمرکاتو کې تطبیق کیږي چې تاسو ولیدل چې تقریبا په دوی وزارت مالیه اعلان وکړي چې 3.2 میلیارد دوی په یو میاشت کې دوی اواید لاسته راوړي یعنې دا یو غټه خبر ده همدغسې د امنیتي مسایلو کې د ټولو تجارانو ته چې هغه
ملا برادر خون هغه خپل مسولیت اخیسته د کمیسون چې زمونږ د تجارانو زمونږ د صنعتکارانو لپاره دغه کمیسون مشري زه پخپل اخلمه یعنی دغه په ټوله کې یو حرکت شته ولی بیا هم زه دا وایم چې بالکل صنعتکاران د مشکلو سره اخته دي خدا په یو ور باندې نه حل کیږي خپل امارت اسلامي د باز سیاسي او د نه پیژندلو د سره اخته دي چې په هغه کې لګیا دي چې باید نړیوالو پیژنې کومکونو ته افغانستان ته ضرورت دی نو دغه کې ان شاء الله تعالی چې په کله کې مخ پر وړاندې روان یو خروانی درست آقای رنجبر شما چی فکر میکنین امارت اسلامی برای که چالش های موجود فرارای صنعتکاران را باید رفع بکنن چی کار کرده میتونن از دید شما؟ مثلا مرحله اول گپای صافی سر را تایید میکنم سر گپای دفت خود درست هست این پرابلم بسیار کلان ما از نگاه جامعه داریم همی که اینا گفتن ما باید خود ما جامعه خود را بسازیم مگر متاسفانه کسانی که حالی سر قدرت آمدن طالبانی که حالی قدرت دارن قدرت اینا بسیار علاقه دارن ما میبینیم بسیار علاقه من دیزی هستن تلاش میکنن که جامعه را از دیمانت بکشن قسمی که مثالاشو گفتن قاطعانه تصمیم میگیرن عملی میکنن سر دفاع ولی کفایت نمیکنه اینا کادرای لازم اقتصادی ندارن اینا همیشه مصروف جنگ بودن داره 20 سال کسایی که در 20 سال روش کده آمده جوان ها و کسایی در چه بودن ممکن تجارب خوب جنگی داشته باشند در مسائل مذهبی بسیار دانش بلند داشته باشند ولی در مسائل بسیار ظریف و عمیق اقتصادی و بعض مسائل دیگه دانش های حرفوی لازم هست در پاره از این که کم است دیگه چی ندارم کسی توجیم بکنم یا چی بکنم واقعیتی نمی هست که مردم های خوب خواد باشند دانشمند خواد باشند مگر در این ساحات تجربه لازم و اما دانش لازم من ندارم در پاره از این ما با یک توطئه خارجی مواجه هستیم توطئه عمومی کل کشوران یکان کشور مخلص تشویق میشه که تمام انسان های آگاه ما با فهم ما حرفوی ما از این کشور برن کشور تر کنن برن به طرف کشورهای غربی یا کدام جای دیگه ما را از انسان های با فهم از انسان های متخصص از انسان های به اصطلاح تخلیه میکنن این کشور ما را فهم بسیاری کدرهای بانک مرکزی ما که بچه های بسیار فهمیده در اون انسان های بسیار چون فرار کردن رفتن بسیار کمش در دیگه بانک ها همون قسم در نهادهای اقتصادی دیگه ما هم همه قسم اینجا باید در پالوی ازی که خودشان تصمیم های قاطع و درست خوب میگیرن باید همکاری تمام کسایی که در جامعه آل فلن موجود هست و با اقتصاد سر و کار داشته مثل این جناب صافی سوادگاه پیروی کارشان افتگه است و مشوره از اینا گوش بکنن یک تیم قوی اقتصادی بسازن از کسایی که موجود است ولی شرایط طوری بیارن در بابین کشور که جلوی فرار گرفته شد جناب فرار یا مملکت خارج شدن به ایمان همی که ناسرهدات را قایم بگیرن ویزا را قایم بگیرن پاسپورت را او چی درست نیست از راه قاچاق میدن یا دیگر یا دیگر میدن باید شرایط را در اینجا با وجود بیارن که مردم احساس امنیت کنن با آینده خود باور پیدا بکنن با احساس وطن پرستی احساس ملی یا که دارن همکار شون اینو تا یک شرایط فرام کنن که دیگه کس از خاطر شرایطی که در این هست و میگه فرار نکنه در این حال حتی کسایی که قبلا رفته کلشان احساس وطنی دارن احساس مردمی دارن اگر در یه شرایط درست باشه میاین کمک میکنن فرصت کوتاست آقای رنجبر تشکر بله خب به عنوان آخرین پرسش از شما آقای ساپک خب حالا خواست شما و یا هم پیشنهاد شما به امارت اسلامی چی است چه کارهایی را باید انجام بدن تا مشکلات و چالش هایی که در رابطه با کار صنعتکاران در افغانستان وجود داره این محو شود و کار رو به بهبودی زمون تقریبا وغوختنې د دوی نه دي او دا منظمې مونږ ورته پیشنهاد هم کړی او په دې باندې بحثونه هم کړي دي منل شوي دي نور هم منل کېږي اول دا چې امنیت او د فساد ختمېدل ځکه په ټول افغانستان کې چې څومره سرمایه فرار کړی دی او یا څومره پیشرفت نه دی شوی صرف د امنیتي مسایل وه او فساد و دا دواړه انشاءالله تعالی اطمینان دی او مطمئن دي خلک
دریم خبره د سیستم د مالی کې د چپدی باندې لکه څنګه چې رجبان صاحب ویل چې هغه زموږ مسلکی کډرونه چې هغه په وزارت مالی کې کار کوي دا په خپل وزیر د مالی هم اعلان وکړ چې موږ ورته اعلان کوو چې تاسو راشي خپل ادارو ته راشي لس فیصد خلک راغلي ولې ناراضي هغه د پاره ماغه امتیازات ورکول کی هغه نه به خبر کول کی خو صرف فساد موږ ته تعهد خلو چې فساد بنکې په افغانستان کې ان دا چې په دې سیستم کې د خپل تولیداتو لکه ایران او پاکستان او هغه ملکونه چې ترکیه د غوی د مالی سیستم وچیرل شي چې د خپل تولیداتو د حمایت په خاطر باندې څو کې همدغه سي د زمکه ویشته چې ورکی برق منظم دی خصوصا صنعتي بانکونه دي چې دا باید بیرته فعال شي او دته فند را جمع شي او دا او نمایشګان اندارتونونه لکه ډیر وړان اندار نن اندارتون جوړ شو باید خو خوي د افغانستان په سطح په ټولو ولایتو کې تر څو پورې موږ نړیوالو ته زو نړیوالو سره ارتباط بیرته قائميږي پر رسمیت به جنرال کې په دې باندې کار وکړو ولی ان شاء الله په اخر کې دا ویم چې موږ مطلق مطمئني صنعتکاران مطمئن دي چې په افغانستان کې د اقتصادي او تحول برازي خلک یو څه صبر سره صبر ونکو مشکل پیدا کی او صبر وکو ارته تغییر خوري ان شاء الله خیلی ممنون آقای عبدالجبار ساپی رئیس اتحادیه صنعتکاران که در برنامه حضور یافتین و آقای بصیر رنجبر آگاه مسائل سیاسی که از طریق اسکایپ در برنامه با ما بودند و بیننده های عزیز از شما هم سپاس تا بعد خدا نگهدار